نو د ښځې سره په شپې ګپ شپ لګو نو د ښځې سره به ډېره ازادي نه کې دا قانون دی ښځو سره به په طریقه ژوند تېری مدرسة البنات والا کسانو ته هم د زنانو سره په طریقه ژوند تېری او تاسو ته هم نه به ډېره ازادي کې ولې ښځه خو نبي علیه السلام ناقص العقل او ناقص الدین ورته ویلی دی عقل او دین یې ناقص دي نو که ازادۍ ته دې راوسته بیا به ورسره ژوند تېر نه کې ازادي به نه کې او داسې تندې به م ورته نه راتري کې په محبت به ورسره خپل ژوند تېری ښکلی جان چې ډېر ازادي دې وکړم د کاردان له وکړ او چې ډېر دې د ځان نه سول باچا جوړ کړه سول باچا نو هم دې ژوند ګران دی او ژوند دوه یاران یو بل سره ناست وو نو بجلیګر صاحب د خدای پاک وبخي مړه سم ښکلې تقریر به یې کوو یاره داسې ترسکونې خبرې به یې کولې ترسکونې داسې ده که نه خبرې به د هر چا یو خپل مزاج وي که نه یار ګل سره چې ازغینې هم خوند نه کوي اټکونه به یې ورکول خلکو له نو دوه یاران ناست وو نو یو وایي چې زما خو ښځه داسې ما نه یارېږي چې کور ته ننوځم که نه نو سترګې ښکته کړي بل وایي والله مونږ خو ته ګازر هم نه ښکارو مونږ خو چې ورشو سترګې را باندې راوباسي وایي دا تا هغه فارموله نه ده استعمال کړې چې کومه ما استعمال کړه وایي څه فارموله ده وایي د واده په لومبۍ شپه مې پیشو کوټه کې ګیره کړې نو چې ورغلم نو کوتک مې راواغېست نو پیشو مې نه واله غاړې مورګې مې والې پیشو ټوپونه وال لاګاره مې پیشو له لاره ورکړه ووته بس ښځه اقه یارېدلې چې سړی غوسه دی اوس هم یارېږي نو د بل یارم د شپې پیشو یوړه او کوټه کې بنده کړه او چې څنګه ورننه وت چوکۍ ته یې ګوتې کړې اوس پیشو یو خوا ټوپونه و دې په چغې راوباسي بل خوا ښځه ورته په ارام کښېنه د پیشو د والو شپه دې تېره ده مونږ پېژندلی شنه نو ښځو سره به ازادي به نه کوې بس دا د شریعت مسله درته وې ښځو سره ازادي به بالکل نه کوې او ښځه دې هم خاوند سره ازادي نه کوي د خاوند به قدر کوي عزت او احترام به کوي ازادي به دواړه یو بل سره نه کوي او ډېر هسې پرش مرش پکې ګورې پرش پېژنې که نه دا چې باید ګوره مار چې پرش مرش کوي که نه نو خلک تېرېږي او چې بنده چک ورکړي څوک یې مړ کړي ختم شي خو دا هریو دي نو پرش مرش پکې او ډېر به ازادي هم نه کوې او په طریقه به ژوند تېری اړه به ګټې د ښځې په څه به ګټې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کور کې تشریف فرما دی عایشه بیبي سره جام دی اوبس کی حضور پاک ورته فرمایي وی عایشه چې ته اوبس کې باقي مال راوړه الله رسوله قربان مخکې به تاسو وسکې بیا به زه څکم وی نه عایشه جام ستا لاس کړې ته زما نه زیاته تږې ته مخکې وسکه زه به بیا وسکم رښتیا وایي زموږ نه به ښځه مخکې اوبه وسکي وایه که نه څکې شي نه سوال نه پیدا کوي چې ته ښځې ته وایي اوبه هغې سره لاس کړي او هغې ورېږه زه څکم بیا در وړم ماشاءالله د څښا شونډې دې نیولې مردارې ته د ما مور شوې مخکې اوبس کې څه چل شو ښځه کې څه چل دی ښځه ستا خدمت نه کوي د ښځې خیال به ساتې په دې ورته لږه ډېرې کېږي چې عایشې بیبي اوبه وڅکلې رسول الله مبارک له جام راوړه نو حضور پاک ته تپوس وکړي عایشې شونډې دې په کوم ځای پرتې وې وی د الله رسول په دغه ځای پرتې وې قسم دې د دواړو جهانو مبارک سردار د عایشې بیبي د شونډو په دې خپلې شونډې کېښودې اوبې وڅکلې انسان کا دل زړه په دې به ګټې دل جیتنا چاہتے ہو تو اسی طریقے سے دل جیتو والو باندھے نا مار پٹائی سے کسی کی دل نہیں جیت سکتے رو پس گٹے آیا وہ محبت رسول اللہ مبارک فرمائی خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی وی تاسو کہ خسڑے سوک دے خسڑے چی خپل کور خد بچو سر خی او اذا پتاسو ټولو کې د خد بچو سر خیم خپل جون بی بی سره تیرے ازادي بنه کې ډېر ازادي او داسې به هم نه کوي چې کور ته راننوځې نو زمري دې د برېتو نیولي داسې به هم نه کوي انبساط خو ډېر نه ښکلی ژوند ښځې سره سلام السلام علیکم ورحمت الله ما یو ځل وینو ما ته یو سړی په تقریر کې خلکه په ښځه به اوس موږ سلام اچو مې ولې اینده ورسه سلام به نه اچې قسم دی یو ځل مې په ترجمه کې وی مې تاسو چې جنت ته ځئ تاسو له به خدای پاک خوریم درکړي او د خپلې بیبیانې به هم در سره والله یو سړي له اواز راکړه زما ډېر ښه دوست دی نیک سړی دی ما ته وی مولوي صاحب دا بلاګانو نه به هلته هم نه خلاصېږو مې دا به هلته بلاګانې نه دا به د جنت د حورو سردارانې وي دا به د جنت د حورو سردارانې به څنګه پې خوشحاله شوې بشیر جان خو له دې غمه خلاص دی دی ما ته کله کله وي ما له ښځه غواړه مې زه خو خدای نه یم والي تعالی ښځه ټوله ورځ به دې ښځه ما ته خیرې کوي چې دا په کومه دمدمه دې ورچولې زه لیونیم مې تاله بس یوه ښځه الله ساتلې ده او یو نه د ډېرې دی او په جنت کې دي او زه له ځانه خبرې قطعا نه کوم حضور پاک فرمایي من سلبتو کریمته چا نه چې ما سترګې واغېستې سترګې او ده پې صبر وکړو دله به د دې په عوض کې جنت ورکړو نو دی خو مداح د رسول الله مبارک زمونږ خو ډېر ګران دی کله کله لتې متې وایي او به مونږ ډېر ګران دی او ډېر محبتي دی الحمدلله او د رسول الله مبارک مدح وایي مداحین مې خوښي ثناخوانان مې خوښي
نو همارونو خبره مې دې پورې کوله چې ښځې سره به څنګه ژوند تېری نه به ډېره سختي کې نه به ډېره ازادي کې دا د ښځو سره ژوند دی او ښځې به قدر او احترام به ستا قدر او احترام کوي کور کې به خوشحاله ژوند مزېدار تېرېږي او دا کله د ښځو ته مدرسې ته یې راولېږې د مولانا انور شاه صاحب کور والا اهلیه محترمه دلته ورته درس کې راولېږې خپلې خویندې خپلې میندې او خپلې لوڼه چې دین ورته وښایي چې دین زده کړي ښځه به د خاوند حق وپېژني د سخر خواخې حق به وپېژني د بچو د لویولو د بچو حق به وپېژني دا ضروري څیزونه دي بهر کې زمانو نو زبیده خو ډېره هوښیاره وه او خوښه یې مو وه ډېره زیاته یې خوښه وه نو دواړو یو ځل یو بل سره دغه کولې دا څه ورته وایي ښځو متعلق ته دا مسله کوم چې ښځه به سړو سره خبرې په ټلیفون نه کوي ښه نه به کوي او که کوي نو تیز اواز سره به کوي غصې سره دا ګورې حدیث دی ښځه چې څوک بار اواز ورکړي چې فلانکې شته نو دې به دا وایي نشته تیز اواز به کوي په ټلیفون اوچته میلو شي یاره دا او ټلیفون تا نه کور پاتې موبایل او تا ته هغې ښځې ته وایي پلانکې شته دا وایي نشته داسې به وکړي کله به راځي ته څه خبرې داسې بدماشۍ غوندې اواز بس سړی به ویرېږي چې دویمه نه ده پکار چې خطرناک است چې خطرناک است دویمه مه کوه او که دې دا ورته دې ورته وایي پلانکې کور شته او دا ورته وایي رورې څوک یې داسې که نه نرمې خبرې نو دا غله کې خارښ پیدا شي نو هم خبرې اوږدې کړي خبرې پسې خبره یادېږي د دې جهانګیر بادشاه ښځه وه څه نوم یې ملکه جهانګیر بادشاه هغه نور جهان نو نور جهان یې وینځه وینځه د وینځه وه کور کې خو وینځه اوړي راوړي خدمت کوي جارو وایي ډوډۍ موډۍ راوړي اس پر وی پرې ساتله وینځه وه نو یو ځل د جهانګیر بار ته نو دوه کمترې وې ورسره نو کمترې د نور جهان له ورکړې دي وینځې له ښه کوړېده راوړېده اس پر وی پرې نه وه وایي دا کمترې ونیسه زه راځم قیمتي کمترې وې چې جهانګیر بادشاه راغی د دې غریب نه یو کمتره خلاصه شوې وه او قیمتي کمتره وه جلال ویله ما دا کمترې راکړه یو ورسره وه ویه بله څه شوه وی والوته دې ورته غوسه شو وی څنګه والوته نو دې ورته دا بله داسې پرېښودی وی داسې والوته دا بله هم لاړه خو چې هغې ورته کوم انداز باندې دا دویمه پرېښوده که نه او کومه موسکۍ ورسره وکړه او مخ یې ورسره سټ کوک کو او لاس یې کوک کو دا وجود یې کوک یو ادی وکړه نو بس جهانګیر وی چې په خدای دې بیخ د کمترې و بس ستا نه ښه کمتره به لکه بس ازاد یې کړه او نیکۍ پې وتړله او خاتون اول یې ته جوړه کړه دا د ښځې مسایل درته ویم نو ښځه به له سړو مخکې خندا مسکا سټ او لاس اړول لاړول دا به نه کوي فیطمع الذي فی قلوبه مرض قرآن شریف کې الله وایي بیا چې د چاړه کې مرض پروت دی د هغه په زړه کې کخ کخ پیدا شي ګناه به شي دا به بالکل قطعا به نه کوي بهر کیف نو د زبیدې او د هارون الرشید یو بل سره په کوټه کې دننه ګپ شپ د شپې لګاو نو دا زبیدې د خولې نه ورته یو ټکي ووت خطرناک ورته یې ویل ته خو دوزخي یې بس پوه نه شو خولې نه یې ووتل هارون الرشید ورته وایي زه دوزخي یم وایي که زه دوزخي یم ته به ما په دریو طلاقو طلاق یې هغې د خولې نه هم خبره ووته وله دم ووتل اوهو بس ښځه په جړا شو دا دې څه هارون الرشید وایي ستا د لاسه وشو شپه په جړا او په انګولا تېره شو چې سار شو هارون الرشید خو ټول قاضیان قاضي ابو یوسف غوندې خلک دی او لوی لوی غرونه د علم دی راغون کله میټینګ نه غواړی مسله پېښه ده وایي دغسې مسله پېښه ده ما ته ښځې وایي دوزخي ما وایي که دوزخي په دریو طلاقو طلاق یې د دې مسلې حل به سي ټول مولیان حیران دي وی دا به خدای ته پته لګي ته دوزخي او کنې موږ ته څه پته لګي که ته دوزخي ښځه په دریو طلاقو طلاقه ده او که ته دوزخي نه جنتي ښځه نه را طلاقه نو موږ دې سره څوک دوزخي خدا لوح محفوظ نه به پته لګي الله نه به پته لګي موږ ته دې نه څه پته لګي رسول الله مبارک فرمایي بعد یو انسان تا ته مخامخ به ګناهګار ښکاري د خدای په نسبت به جنت والی یو سړی به تا ته جنتي ښکاري د خدای په نسبت به دوزخي خاتمې رہتے با صاحب دنیا مفتیان سوچ کې پراته دي چا سره جواب نشتا امام شافعي محمد ابن ادریس نوم دی هغه وی لکه څه چل دی دا ګنګوسي شروع دی وی دا خو ټول پلارو کوڅو کې باس دی هارون الرشید او د ښځې دا مسله پېښه ده وی دې جواب خو ما سره شته او دې وخت کې لا طالب دی طالب لا فارغ شوی هم نه دی وی تا سره شته وی یو بادشاه ته اطلاع ورسېده وی راولې دغه طالب دی راوغوښته بادشاه په تخت ناست و امام شافعي لاندې ودرېده ورته وی بچې تا سره زما د مسلې حل شته وی یو صاحب وی وایه څه به حنګل دی وی صاحب دا چېرته کېږي ته په تخت ناست او د لاندې ناست یم او ته تپوس کې زه جواب در کوم دا خو د علم سپکاوی دی ته به لاندې کوشې بیبي به دې م راولې پرده کې زه به په تخت کښېنم ته به د مسلې تپوس وکړې زه به جواب در کړم بیا به زه کوشم خپل تخت یې سنبالوه وګوره د علم قدر دا دی تاسو ته هم دا ویم د علماو به قدر کوئ احترام به کوئ ښه د عالم قدر د دین قدر دی ځکه دین دې درته رسوي او د دین قدر د الله او د رسول قدر دی
او مدرسې د دې قدر به کوو ها نو تا به خدای ښه ساتي او که عالم ته او قاري او حافظ ته په سپک نظر وکتل دنیا دې مغر کړه او آخر دې مغر شافعي صاحب ورته وایي داسې هغه وایي او خیار وایي صاحب ټیک راخېږه ازمایل اوس پکاوي د لاندې ولاړ ته په تخت ناست یو باندې تپوس نه کوې نو دې راکوس که هارون الرشید او زبید هم راوست او دې تخت اوس طالب جان وخت کېناست او لوی فقها او علما اوس ناست دي وی صاحب مسئلې جواب وی مسله راته ووایه وی مسله دا وه چې دا ښځه مې دا مودې دا سره ولاړ شو په کور کې دې ما ته وي ته دوزخي انت جهنمیون ما وی که زه دوزخي یم ته په ما په دریو طلاقو طلاق اوس مسئلې حل امام شافعي ورته وی هارون الرشید بادشاه سلامت تا چې ته د خدای د یارې نه جړلې دي هغه وی چې دا خبره خو د کولو نه ده ریا کې راځي خو چې د مسئلې د بنیادي درته به ویم زه هره شپه الله ته جاړم هره شپه څه اوښکې د ما نه وچېږي زه یم یا الله لوی رعیت دې را په غاړه کړی دی الله د قیامت پر ورځ به ته د دې تپوس کوې زه به څه جواب درکوم رسول الله مبارک فرمایي وی د دوکباز سړي جنډه به د ده شاته لنډې سره د قیامت پر ورځ لګېدلې به او په دې به پېژندل کېږي چې دا دغه دی دوکباز او د بادشاه دوکباز بادشاه نه غټه جنډه وه د بل چا نه د ډېره لویه دوکه کړې نو زه هره شپه جاړم یا خدایه لوی رعیت دې را په غاړه کړی دی پروردګاره دا تاله به څه جواب در کوم څه جواب هره شپه جاړم وایي ښه ده نه طلاقه بس هغه دی نه علما ورودانګل